السلام علیکم ڈیئر فرینڈز یو ور بیا تاسو په خدمت سره زه حاضر یم نن مې وا تاسو ته اهمه خبره راوړلې ده د واتس اپ آی ایم او یا د میسنجر باندې چې کی مې تاسو ته ویډیو کول نه کای د حواله سره مو تاسو ته مخ شاولې چې داسې مو ته داسې قسم کې سم خطر وشي به زه لازمي کوشش مې دا غای چې زه د نرم ملګری سره شیر کړم خاص کر د مو پښتنو ملګری چې دي ځکه چې زه ګورم چې د مو چې سمرا په پښتو شه ویډیو دی په فیسبوک باندې خاص کر دا تقریبا په ټوله دنیا شه پښتنو ملګری ګوري نن سبا داسې یو قسم فراډ راغلل په واتس اپ شه او په آی ایم او شه او په میسنجر شه چې توته وی کال روشي به چې تکلا کال ریسیو کې به وی اخ طرف نه یو فیک شه ځای فیک شه په دا مطلب باندې شه چې کال بیسیکلی ساډیر کړای خو س ریکارډډ ویډیو وی هغه تو ترلاجی به په هغه ویډیو شه مطلب ته واتس اپ یا په فیسبوک په میسنجر شه په ویډیو کال سره لاګیا به پاغه شه دو بهوده مطلب حالات شي کپڑے درې کو په هر حال ځنه خبره داسې دي چې دا په سوشل میډیا باندې شنه لګیږي خو مطلب ماغه مقصد مې دا غو چې تاسو نه خبر شي دغه خبره ته ساک شي تو ته کال روشي بیا چې کال روشي بیا به مثال ویډیو کال وی به تاسو ته پته ده چې مشته چې ویډیو کالر سي خو د میجا ویډیو د تا مطلب چې د سیک نشته کالر کا یختر درې می بیغ لا غولا وی سکرین ریکارډر به په دغه کال دوران شه تو نه چې سمرا مطلب د تولا ویډیو دو چې تد سره جاګه یا خالی ویډیو تا ګوره ا ایک سایډ تاری کټ کېږي به د نری کارت کو به هغه د تولا س اوریجنل ویډیو و سو فیک ویډیو د سره پیوز وی کو ایډیټ یې کو مکس یې کو به هغه نه یو به هدا ویډیو جوړا کو بیا تو ته داغه وار مطلب وارنینګ در کو یا مثال دا سوچ کرو چې بلیک میلینګ کوشش کای تو ته وی چې کته مو ته پیسې رونلار له د ټیم را ساده مرا پیسې به دا ټول ویډیو چې کیما دا تو زده واتس اپ چې سمرا ملګری دی یا په فیسبوک شته چې سمرا فرند لیستا دغه ته مثال لاجو بیا دا خبره مطلب ریال دو ځکه چې دوه درې کسونه سره دا سه اوشل چې مې مطلب مو سره رابطه دو مې بینه را ډېر کسونه سره شوې او سیک دې شرما به دا خبره نه کوي او بهر حال هغه ملګری چې کلام ته دا کیسه ته راکړه دا تقریبا دریم کیسو بیا مو ضروري وګڼل چې زه تاسو سره دا خبره شیر کړم مطلب ویډیو په فارم شه اس هغه دې پر یو مطلب دا پیغام دا د مو طرف نه چې اول خدا قسم ویډیو کال چې تاسو ته راشي چې پیژنې نه به اکسپټ کوما مطلب صحیح طریقہ خدا غوږه چې مثال یو دوست د عمل غره د پیژن غلې دا ته د پلا اډیو کالو کو به ورسته ته کیسه سره وکړي شاده ویډیو کالو کا و دا اکثر ته ته په پلا اوربند ویډیو کالو کو به چکلا دا قسم کال د تر دریمی به اول خدا کوشش کوا چې ریجیکټ کوای ادروایز چې کیما د کیمرا دو دا یا بانکا ټیپو لگاوا یا چې کیما د بیک کیمرا دو هغه ته وډاوا مطلب چې ته د تو نه مخ نه ریکارډینګ نشي کوای و دریمه خبره دا غوږه چې ما بدا کبه د نو یا کبه تاسو په دامن د زړه ماخري مطلب دا چې غبراو کېږي ما نه د تو فیسبوک فرند ته لا راشي و نه د تو واتس اپ ته لا راشي ځکه چې دا مشته کا په سوشل میډیا باندې څه مطلب رول شتا دي دا سه د عام چا ویډیو ته هلکه سره نشه شیر کوي و بهر حال بهترین علاج یو دا غدا چې مثال ډارې کې بلاک کړي دا که سم ویډیو کال ته تر شي به ډایرک بلاک کا و مطلب دا چې غبراو کېږي ماونه دا یو وړي کوم د پیغام چې مو ضروري غوڼه چې خپل ملګری سره شیر کړم امید دا پدنن ویڈیو تسے پیش ہوئی ہوستا ملاوی جی انشاءاللہ بھی آپ نیکس ویڈیو سے دناغونے اجازت اللہ حافظ